السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان حضرت الله عزازی مینهوالو ته یو ډېر زبردست او د خوشحالۍ خبر ورکړم. چې د پاکستان سوپر لیګ کې په زړه پورې پرفارمنس وروسته د دوه غټ لیګونو دروازې د حضرت الله عزازی لپاره خلاصې شوي دي. ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه سئ. زه به تاسو ته ووایم چې حضرت الله عزازی لکه څنګه چې پاکستان سوپر لیګ کې ډېر ښه وځلېده او نړیواله سطح باندې ډېر زیات خلک حضرت الله عزازی دومره خطرناکه بیټنګ ته حیران پاتې شوی دی، او بل طرف ته ډیرن سمی نومیږي چې د پېښور زلمی ټیم چې کوم د هغه مینیجر مو کوچنګ مو ورته ترسره کوو. دغه د حضرت الله عزازی دغسې فارم یې وکته، پرفارمنس یې وکته، د نوی دغه خبر ورکړی ده چې د کیریبین پریمیر لیګ کې استیلوشیا زوکس په نوم باندې چې کوم ټیم ده د هغه مینیجر او برینډ امبیسیډر هم ډیرن سمی ده، او د دغه خبر ورکړی چې زه څنګه ویسټ انډیز ته لاړ شم، زه به د خپل هغه مینیجمنت سټاف سره د حضرت الله عزازی باره کې اتمن خبرې کوم. او امکان لري چې دغه کال ته کیریبین پریمیر لیګ کې افغانستان حضرت الله عزازی هم لوبه ترسره کړي. کیریبین پریمیر لیګ کې اول نه کمنګه د افغانستان لوبغاړي وګورو، په دغه کې رحمان الله ګوربز، کیس احمد، نوین الحق، وقار سلام خیر، ابراهیم ستران، او دین علاوه شفیق الله غفاري. دغه شپږ لوبغاړي ورکې اول نه اخیستل شوي دي، خو د حضرت الله عزازی په زړه پورې بیټنګ وروسته پاکستان سوپر لیګ کې چې څومره ښه بیټنګ ترسره کړ، څومره ښه وځلېده، پېښور زلمی ټیم یې فاینل ته ورسوه. ډېرن سمې خو پخه دغه وعده کړې ده چې حضرت الله عزازی به مونږه خپل ټیم کې اتمن اخلو. او دغه بل لیګ چې کوم د سریلانکا پریمیر لیګ، که خیر دغه جولای میاشت کې د سریلانکا پریمیر لیګ ډرافټ هم ترسره کیږي، 80% امکان ده چې حضرت الله عزازی په سریلانکا پریمیر لیګ کې هم که خیر واخیستل شي. نو حضرت الله عزازی ته پکار ده چې بیا هم د خپل بیټنګ باندې تخنیک باندې ډېر زیات کار وکړي، او مینټلی سترونګ شي، او همدغسې د پېښور لپاره څنګه سې پرفارمنس ورکړي. په هر یو لیګ کې چې حضرت الله عزازی واخلي، باید همدغسې پرفارمنس ورکړي. او بل طرف ته به زه تاسو وایم چې امکان لري په آی پی ایل کې هم که خیر حضرت الله عزازی واخلي. همدغسې په زړه پورې خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولای شئ.